دا خو جوړې مونږ راغلي وو که څنګه. السلام علیکم جی. خفه نشئ زه ایکسرسایز کې ډېره زیاته څه ډېره بزي وم که نه. ما خو ویل جوړې جانان مې راغلی ده خو جانان خو نشته بیا چې دا بیا وی که نه او دا تا دا وای دا څه دا جانان راتلو سره بس پکې کار پیدا شو. خدای دې خیر وکړي. نو تاسو ته چې څنګه پته ده کتونکو چې ایکسرسایز چې دی هغه تاسو لپاره سهار ډېر ضروري دی. نو زه خپل د ایکسرسایز په جذبه کې او پیشن کې لګیا وم. ما ته اړو پته ونه لګېده چې مینا په سیټ نشته خو چلو ښه ده چې هغې انټري واغسته او زه یې بچ کړم دې خبرې نه. ښه جي تاسو وایئ څنګه یې ټیک ټاک یې طبیعت هم ښه دی روغ جوړ یې خیریت دی. نه مې سلام وکړو نه مې کلام وکړو ځکه چې هر څه بلکل هغه ابرپټ داسې جلدي کې وشو چې هر څه یې راله ګډوډ کړ. نو خبره داسې ده چې نن بیا ما ته لګي چې نور ډېر زیات دی او ګرمي به وي. بیا سهار ګرمي شپې چې دی ښایسته موسم یخ دې کې به تاسو ډېر زیات خیال ساتئ ځکه چې زکامونه او ټوخي موخي ډېر زیات شوي دي او حالات چې دي ګډوډ دي. لږ شانې احتیاط سره چې دی تاسو د هر څه نه بچ کېدی شئ. نو داسې به وکړو چې زه به خپل ایکسرسایز کنټینیو کړم چې څو پورې مینا واپس راځي نو هغه پورې به چې دی ما به یو دوه ایکسرسایز چې دي الموسټ هغه کړي وي. نو اوس به چې دی راشو نن به زه داسې کومه چې نن به بال پلس سټیپر دا ایکسرسایز به زه وکړم. نو لږ به چینج هم شي ځکه چې ډېره موده وشوه مونږ ایروبکس بال ایکسرسایز نه دی کړی. اچھا تاسو به وایئ چې لکه دې سره د ایکسرسایز مطلب دې څه تعلق دی. خدا یاد ساتئ چې دا ایروبکس بال چې دی دې سره ستاسو دا د سکن چې کوم ټونینګ وي ستاسو دا چې دی دا ډېر ښکلي کېږي او د باډي کوم چې دا کوم شیپ دی دا ډېر زیات ښکلي جوړېږي. نو دا ذهن کې تاسو ساتئ. نو راځئ چې یو ایکسرسایز هغه پورې زه وکړم دغه شان دی به تاسو په سټیپر راځئ. که تاسو سره سټیپر نشته بلکل پروا مه کوئ. کور کې پوړی شته په هغې فرست پوړی باندې به تاسو ودرېږئ او دغه شان دی به تاسو دا ایکسرسایز چې دی تاسو کوئ. دا 3 او دا 4 راله زما په आवाज کې چلو. دا څنګه چلول دی زده کړی دی. کیا ببری بنی ہوئی ہے آج میری جان. تاسو زما تعریف وکړو مینې سره ښه ښکاري دا داسې زما فیوریټ کلر بلو اینډ بلیک او پوره ستا هغه د میچنګ چې دی که نه ته زما نه دوه ګوتې ورخوایې او د په میچنګونو کې وی رغه چې د هغه نه کم وي نو غوږ یې د کټ کول وي که نه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتهو. روز خان سره ستاسو ګپ شپ ولګېده د راتلو سره تاسو په ایکسرسایز باندې واچولی ځکه چې د ټرینر یې دقه رغی دا هلته جم کې خبرې نه شبه دغه چلي نو تاسو سره یې هغه کار وکړو. اینیویز ښه یې ټیک ټاک یې هفته هم څنګه تېره شوې ده ښه به تېره شوي اینډ زه هم ښه یم روز هم ښه ده. نن ما دی چې دی نو داسې سیملر میچنګ کړی لکتا بکتا لکه ډارک اینډ لایټ کمبینیشن کې موږ راغلي یو. ښایسته ښکاري زما جانو ډېره مزداره. ماړه چې بس خبره تعریفونه جان کے نہ کہوں خو جڑا کچھ پامے سونی لگنی ہے اور بل خبر آ رہا تھا کیری کولو خبر بھی چومدا سیم کلر جی بل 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 کا سواچی بٹ آغا چی دے آغی سر بخن لگی اور ماغا یو کس سر بخن لگی نو مینا تم گورن نوسیت احساس بدر تکی یو خوال تا وقتی چې موږ ډسکس کړ. اینیویز زه به ستا سره اعتراض هم پټ اول زه خپله کیسه لږ ختم تمام کړم جان ختم کر دو. جی لیدونکو دا ښایسته ډریس بلو اینڈ وائٹ کمبینیشن جی او دا د مسټر جان شاپنګ مال نیر حیاتآباد نیر حیاتآباد اچیری چوک پیښور رنګ روډ. دا ښایسته ښایسته ډریسز هلته موجود دي. دا ډریس زما ډېر خوښ دی پرسنلی. آی ډونټ نو وای بټ آی لایک سو مچ. او ښایسته هم ښکاري. اینډ واټ اباؤټ مای ببر ویښته نو خو ما خو ویلې زما ببري راله. What a nice name. ببري نه لږ شان دی وایي ببري بیا ببر شاپ راځي ښځه وکړې بیا پرېږده. اچھا جی نو جانې نن ته څه کې نن ما ویل چې ډېره موده وشوه مونږ د ایروبکس بال ورکاوټ نه دی کړی نو ما ویل راځه نن به دې سره لږ شان دی لوبې ټوکې وکړو. لوبې ټوکې مطلب ایکسرسایز وکړه. ایکسرسایز خپل ځای کې لوبې ټوکې از بټوین یو اینډ می هغې کې بل چاته اجازت نشته. دې هسې پکې چیز وکړو یا خوشحاله شو
فیل کوي بیا ٹھیک ده فیلنگ. اچھا جی ایکسرسائز پین چې دی فیل کوي لګیا دی اني زره چې د پر اوپر کر کیسے پر اے دې کدے دا د ایسی د پری دی چې دی کوم ما سره پری نه ما سره خو بول دی. اچھا جی مونږ به خپل ایکسرسایز کنټینیو کوو ځکه چې روز جی او جی هغه ځکه له خیال کوي د رغ سره د لاسونه لګي ها 2 نه ختم شو and بنيري سره د لاسونه لګي ها ها اوکې اوکې دا چې د سنگین په سر کې د چجا پرته. اچھا جی دا ورک آؤٹ چې هو که تاسو خیال وکړئ د کې لاسونه بیا ماغه هډ ټو ټو ورک آؤٹ دی د کې لاسونه استعمال شو د کې ټمی مراله د کې بیک امرالو شولډرز امراله لخپې موشوي نو دا ډیر زیات بیسټ ورک آؤټس کې راځي. او څنګه چې تاسو ما سٹارټ کی ویلې چې ایروبکس بال ورک آؤٹ چې دی دا تاسو سکن ټونینګ د لپاره ډیر زیات ضروری دی. د چا ایکسرسایز سره یا د چا سکن چې دی هغه لین هغه وي لکه داسې سیګي شي او بالکل نری سکن چې ورته وي هغه وي هغې دپاره د دې ورک آؤټ چې دی هغه ډېر زیات ښه دی ډېر زیات ضروري دی. یس اچھا بیا به راځو جی خپل نیکسټ ورک آؤټ ته. یعنې نن ټول چې دی نو دا میډیسن بال ایکسرسایز میډیسن بال نه دی دا ایروبکس بال سټیبلیټي بال ایروبکس بال سره ستاسو نن ټول ایکسرسایز دی نو الله مشه انشاءالله چې تعالی چې دوی نه به زه دغسې به تاسو کښېنئ دا 1 سایډ ټویسټ هم کوي ورسره او بیا 2 او دې کې دا دی چې ستا لکه ته چې پاسې نو میډل ستا چې کوم ټمی دی هغه پکې انګیج وي چې بیا ته سایډ او سایډ چې اخلي نو بیا ستا کوم دا ویسٹ سایډ دی دا پکې اوکې جی روز به دا ایکسرسایز تاسو ته بیا د بریک نه پس کنټینیو کوي چې آیا مت کرو بریک پلیز نه دو مجھے آج دغه غواز دی کو دا د مات کنه نیله تازه مشر ټیک راغله دې بیا وخته مکه طبيعت خراب الله دې تاسو له صحت درکړي. شکر الحمدلله. د چا د اوسېدو خو به وي خو د چا د اوسېدو نه دی نه دی دا د ښکلو کلی دی بهر وباس get out مونږ ایکسرسایز کولو جی هیډ ټو ټو ایکسرسایز دی او ډېر زبردست ایکسرسایز دی کو ایز اټ از فالو کې څنګه چې روز کوي بالکل جی ها څنګه چې تاسو بریک نه مخکې ما ویلې چې دا ایکسرسایز چې دی دا بس تاسو فل ټمی ایکسرسایز دی او چې کله بال سایډ ته راځي نو هغه بس تاسو د ویسټ لاین دپاره وي ټیک شو جی. اوس رالو جی مونږ بیک ته دغه شانتې به بر راځو دا 1 سایډ دا 2 سایډ ټیک شو جی. بیا به بیک ته ځو بیا به بر راځو بیا فرست اینڈ سیکنډ وینا کاؤنٹ یو ایکسرسایز کې تاسو چې دی نو خېټه تاسو سایډ تاسو تھائز تاسو آرمز پورا فل باډي چې دی کې انکلوډ د جی 5 شو جی اینڈ دا شو 6 بیا ورپسې چې دی دا 7 او دا ورپسې 8 ایزي ښکاري خو ایزي دی نه 9 10 بکو که نه and the last one 10 سخت ځکه وایم که نه چې دا چې کله تاسو کوئ تاسو ته پته لګي بالکل دا اصل کې داسې لګي بس دی بال نیولې دی او بار شو لاندې شو بال راوړه او ټویسټ کا او داسې کا بټ کله چې تاسو دا ورک آؤٹ کوئ نو هغه ټایم چې بال لاسونو چې دی بال نیولې دی نو د دې ټول چې دی کار کېږي لګیا دی پاسې دو لکه اپ اینڈ ډاؤن سره بیک او ټمی کار کې لګیا دی او کله چې زه اپ اینڈ ډاؤن کېږم هغې سره زما چې کوم تھایز ایریا ده دا کار کې لګیا دی. لکه دا بال دومره هلکه دی خو چې کله ایکسرسایز کوي دا دومره دروند شي دا په تا باندې ډېر بد اثر پرېوځي. کال اخلو هلو السلام علیکم. وعلیکم سلام مینا ګولي. ستړې مشې په خیر راغلې فریده که نه فریده او څنګه مینا ګولي شه طبیعتي شه دی روزان شه ده ټول ښه یو ته وایه فریده جان طبیعت هم څنګه دی صحت هم څنګه دی ولا شي ماشاءالله د روزان ایکسرسایز زه ګورم ما ته زه ایکسرسایز لیویش کوم زه واک مازدیګر ټایم دی کوم ګنټه یو نیمه ګنټه واک کوم ښه خبره ده مینا ګولي ته مې ډېره یادېدلې روزان مې ډېر یادېدله او ستا د امریکا پروګرام مې وکتې ډېر خوند یې راکړې ماشاءالله ډېر زبردست و. ډېره مننه فریده جانې د مینې دپاره او چې پروګرامونه ستاسو دپاره نو موږ چلو تللی یو موقع ده تاسو له چې دی نو څه نه څه ریکارډ کړو ښایو هغه زه یم چې تاسو ځم کینیډا ته هغه پروګرام دی نو څه نشر
هغه په انتظار او مالې زه به وګورم ماشاءالله ډېرې دواړې شي سې ته خو بیا مې په دا ګرې سوټ کې بل رنګ دا پښتنو قشم ور لګای ډیر زیات مننه شکریا جانی بس د خپل صحت خیال ساتئ او ایکسرسایز لږ ډیر کوئ او ایکسرسایز دې ډېر کوم واک ور سره کوم ها او طبیعت کې هم څه فرق راغلی دی طبیعت کې صحت کې فرق راغلی دی ځکه چې او طبیعت مې بس گزاره دی اوس په خیر سره زم عمرې ماشاءالله الله دې په روغ صحت بوزو موږ ته ډېرې دعاګانې پورا زموږ فیملی ته موږ ته زموږ مشر ته خود الله کو ته چې څوک لاړ شي دعا خو خود ته ګرځه زما په زړه کې بلاړ یار ay زارتن الله دې په روغ صحت باندې بوزو الله دې دله صحت درکړي او ماغه خبره چې مونږ ټولو ټالو ته ډېرې غټې ډالې دعاګانې راته کېږي نه خو دې کوم زما په زړه کې خوشاله زما په زړه کې صحتمند شي عزتمند شي او واک به دې اسې موشي هلته خو ماشاءالله ډېر زیات واکي نو دلته نه ورته ښه تیاره لاړه شه تھینک یو فریده جان تھینک یو سو مچ تم داسې ناسته یې خورې ښه ایکسرسائز کوه نو خو خبره نہیں وہ سونی لگ رہی ہے اچھا سونی لگ رہی ہے اچھا جی مینا اس بیا رازو ہیڈ ٹو ٹو ایکسرسائز نہیں چینج اب لیگ اسٹریٹ ہے بالکل اسٹریٹ شو اس بمونگ رازو دا سے دا چل لیگز 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10 کی درې سیټو کی او درې سیټ په داسې 10 کیونکې یو بل سیټ کومه دا تاسو وګورئ دغه شانتي به بر راځي 1 2 یعنی فل باډي ایکسرسایز کې پکې فل ټارګټ ته جی 7 8 9 لیگز هولډ چې د سره تایز باندې ډیر خسته لیور د لاندې بیلی نه د باندې فرق او لور اپ سیدھی کرا 1 2 3 4 جی 5 6 7 8 9 and 10 دیکھئے چې تاسو به وګورئ ستاسو د خېټې کم مسل چې دي هغه چې کله پاسېدلې بال هم نیولې دي نو اپر باډي چې سونه ده هغه او چې لیگز لفټ دي نو هغه لور چې کم ستاسو پورشن دی هغه ډېر زیات زبردست طریقې سره او ډېر ښکلي طریقې سره چې دی ستاسو دا پوره ایکسرسایز چې دی کېږي دا چې دی تش ګورئ ما دا خامخا دا ایکسرسایز کوئ که تاسو سره بال نشته همیشه نه ما ویلي دي نو کوشن سره ستاسو دا کار ایزیلی کېدی شي او هغه ورباندې د چې کوم کینو مونږ ایکسرسایز چې کوو هغه نشي کېدی ظاهره خبره ده خو چې کوم مونږ لاس کې بالز ونیسو او بیا چې کله مونږ لیفټ اپ او ډاون کوو چې کوم زموږ د اپر باډي ورک آؤټس دي د ټمي هغه په ایزیلی خو د روز خبرې چې دا سپورټس شاپس کې شته دا تاسو والے دومره ایکسپنس شته دي کې ډیفرنٹ کوالټیز دي زموږ خو لکه پروفیشنل یوز دی نو مونږ لکه هاي کوالټي دوزه کې چې ټوله ورځ د دې یوز وي یا هر هفته کې یوز وي نو تاسو چې د خیر د مینیمم هغه والا واخلې او خمسدار کو لیکن لکه چونوم بھی کنه روز وړم کوټي او دا تقریبا 85 سی ایم دی اچھا دي کې ډیفرنٹ دي کې مطلب تاسو 45 سی ایم 50 65 75 85 100 دا ټول دی کې راځي لکه چې تاسو لیگز چې دی لکه هایټ دی نو تاسو تقریبا 90 والا 85 والا دا ایزی تاسو شارټ هایټ دی نو تاسو 65 والا چې دی د دې چې کم سایز دی هغه تاسو لپاره به کوم دومره قسمونه دي خو شته کنه اصل کې بس کی بوله پلاو ختم خبر نه دې کې دا ساده مینا چې شارټ هایټ چې وي هغه اوس 95 یا 100 سی ایم والا واخلي بال نیولو کې هغه ته ډیر زیات لکه یو خو هینډل کولو کې مسله وي دوسرا بټوین لکه دلته لیگز کې چې تاسو استعمالوي بیا ډیر زیات مسله تو یہ چیزیں ہوتی ہیں نا اچھا جی چلو جی اوس برازو جی دا دغه شان دي تاسو لیگز کې داس چې ما ویل کنه دا تاسو راځي داسي اچھا لیگز به بر راځي او دې کې تاسو چې دې ویٹ رقم دلا او کرا دے کون سا والا دے دوں بلو والا دے دے وہی میچنگ کی تیری اچھا نا وہ میرا خیال نہیں تھا خوري پسر دې وی خاوره چې نور ګوره نوس به دونه ګوبړه وی پسر کې اچھا تاسو به داسې سمله دا روز ځان ته ایکسرسایز نورم ټف کو بیکاز هغه ټف ایکسرسایز یوز ټو دا خو چې کوم نوی وی هغه 1 kg سره 2 kg سره هم ډمبلز چتول شي خو دا already فوکس چې د خپې باندې وی دا ستا د کې اوس بر خېټه لاندې خېټه مې چې وته وی فل باډي آرمز دا د کې شریک شو
7 نو چې ریګولر کوي زم کو تاسو بل یو ایکسرسایز هم نه کوي او صرف دا ایکسرسایز تاسو ریګولر کوي 40 40 50 50 بهترین فرق برازي. مینا دا اوس چې دی دا ورکاوټ چې ما وکړو د کې کتا سو ګوره نو لاسونه چې دی ویټس دي بیا پکې تاسو خېټه ټمی چې دا بیا پکې انوالو دا او خپې چې دی لکه لیګز ما چې دی هغه بال چې دی هغه پکې هولډ کو نو تاسو دین اندازو کې چې دې سره سونه تاسو پورا باډي باندې تشدانه چې ټمی باندې بس پرمننٹ دی تاسو هول باډي باندې د دې سونه پریشر رالو دا اندازه به تاسو الله کوي چې کله به دا ورک آؤٹ کوي. اوکې بل خبره دا ده چې 30 ایج د چې تاسو بره شي چا چې 30 سال نه بره عمر دی هغه ته پکار دي چې هغه سټرینګ ټریننګ چې دا هغه زیات کوي نن سبا فل آل د ورډ چې دا هغه all over the world چې دا هغه چلیږي لګیا دی چې هغه کې به تاسو چې د سټرینګ ټریننګ ویټ ټریننګ چې دی هغه به تاسو زیات کوئ هغې سره دای چې هغې سره ستاسو رو لکه ایج وایز چې ستاسو خپل سټرینګ کمیږي ویل پاور کمیږي هغې سره دای چې تاسو نور چې دی کله مسل چې دی هغه مضبوطیږي نو هغه چې دی تاسو له بیا نور هیلپ ورکوي بوسټ کېدو کې تاسو سټرینګ کې ستاسو سټیمنا کې نو سټرینګ ټریننګ چې دی هغه ډیر زیات ضروری دی دا یادو ساتئ ویټ لفټ کوئ ویټ نه مه یریږئ چې کله تاسو ډمبل چې دی دا تاسو یوز کوئ نو دې سره به دا وي چې دې سره به ستاسو د سټرینګ او د مسل لایف چې دی هغه به زیاتیږي نو چې کله مسل لایف زیاتیږي هغې سره به تاسو انټي هغه ایجنګ نه وي هغه هم ستاسو سټارټ شي ګورم فیس کې مسل دی که نه نو چې فیس کې مسل دی نو تش مونږ په فیس باندې هغه کوو او مونږ د باډي چې دی هغه پروا پرېږدو نو چې کله ستاسو ایکسرسایز سره کله ستاسو چې د سټرینګ ټریننګ کیږي نو هغې سره به ستاسو د فیس چې څونه مسل دي هغه به هم لفټ کیږي ستاسو باډي کې څونه مسل دي هغه هم لفټ کیږي او تاسو چې دی ډېرو زیاتو ډیزیز نه چې دی تاسو ډېر شاته پاتې کېږئ. بیمارونو روز ډېره ښایسته خبره وکړه چې څنګه موږ سکن کیر کې وایو که نه چې کله ته 25 پلس یا 30 پلس شي نو ته به سکن کیر شروع کړې لازمي مظلوم دغه شان ایکسرسایز او په ایکسرسایز کې روز تاسو نن نوې خبره وکړه چې ویټ ټریننګ به تاسو کوئ او ویټ ټریننګ ځکه هم ښه دی چې ستا هغه سکن داسې لږ ډیله شي نو سر به ټایټ کېږي سکن به هم سره ټایټ کېږي. مینا هر کال 25 ایج نه پس چې دی ستا یو مسل ماتېدل سٹارټ شي کتنے ٹوٹ گئے ہوں گے نه اتنے ابھی نہیں نو دې دپاره ریپیرنګ دپاره تاسو داسې فوډز اخلئ تاسو داسې ورکاوټ کوئ چې هغې کې تاسو ته پته لګي چې دا زما سټرینګ ټریننګ دی او سټرینګ ټریننګ چې دی هغه ستاسو هغوی که نه چې تاسو 50 60 70 سال شئ نو تاسو به 40 30 ښکارئ. اوکې ډن ہو گیا. تھینک یو سو ویری مچ مای لولی گرل. تھینک یو بہت زیادہ. او ته به شي چینج وکړې او مونږ به واخلو یو بریک او د بریک نه پس مونږ سره زمونږ چې دی یو زبردست سپورټس پلیر دغه مونږ سره ناستې خبرې تېرې وکړو د مواله. ویلکم په خیر راغلی ستړي مشئ جی د خیبر سهار ګورئ تاسو لایو د پېښور نه جی او موږ سره یو داسې پلیر دا چې جوډو کراټې تایکوانډو مکس دا یو داسې ګیمونه چې پای کې ماشاءالله دومره میډلز به تاسو سټارټ په تاسو کتلي دومره ډېر میډلز دي ماشاءالله او دا د یو فیمیل سپورټس پلیر دی جی حمیره خان دا یعنی حمیره دورانی د موږ بہت خان وایو موږ هسې 400 وال ځان سره خان لیکو نو حمیره ستړي مشئ په خیر راغلی. ډېره مهرباني. السلام علیکم. ټیک ټاک یې جوړه یې شکر دی تاسو دا ټول ستا دي رښتیا وایي او جی دا ټول زما دي ماشاءالله انټرنیشنل پلیر دا او دا راته وایي چې دا دومره ډېر میډلز او ایم شور چې څه به د کور کې هم پراته وي ولې چې هغه ټول راوړل ګران شي انشاءالله. څنګه راغلی سپورټس هغه راته دا ووایه. جی زما سپورټ سره ډېر زیات شوق دی. سکول لیول کې چې زه کله وم نو ما به بابا سره کور کې کرکټ وغیره کول یا بیډمنټن چې شي که نه ایز ا پلیر ما به ویل چې زه به پلیر جوړېږم نو ما خپل فټنس برقرار ساتلم. نه جی نه ما به ځان سره لګیا کولو چې ما سره گیم وکړي که نه او بیا زه کالج لیول ته لاړم نو زموږ د سپورټس ټیچر وه میم سادیه مې نایس ټیچر چې مکني تعلق ساتي ایچ پی هیلث اینڈ فزیکل ټیچر ده نو هغوی ما ته ویل چې ته ما ته ښکاریم پلیر ستا فټنس او ستا هر څه نه ما ته شوق کېږي که نه چې ته ایز ا پلیر شانې هغوی زه گیم ټرایلز ته بوتلم زه گیم ټرایل لاړم ما هلته چې دی ټرایلز ورکړل جنکو سره ډفرنټ ریجن نه جنکې راغلي وو ما هغه وګټل زه سلیکټ شوم که نه فرسټ ټایم او جي بیا زموږ کیمپ ولګېدو ما د هغې پریکټس وکړو مونږ گیم وکړو ما ټول کې پکې انټر ډسټرکټ لیول چې دی ګولډ کو زبردست نو هغې نه پس زما گیم سلسله شروع شوه.
شروع شو پراپر بیا تا او جی او بیا بس کالج دوم بیا هر یو ډیفرنٹ گیم کې مې پارټیسپیټ زما کول او زه بتلم هر یو گیم د پاره چې کیمپ لګې دوه پریکټیس وکړو ما به گیم پریکټیس وکړو گیم نه بلاړو مې وین کو څومره وخت یې شو چې سپورتس کې زه تقریبا فرست ایئر میټریک لیول میټریک اینڈ کې دو بس ما گیم کې انټری شوی و او ټیل اوسه پورې را او روان جی او یونیورسيټي لیول تر ورسېدم او کوم نو بابا خو به هم چې دی نو هغه خوشحاله به هم وي ابوی چې لکه دغه جینۍ دغه لور د زما چې زه به په زوره ځان سره کرکټ او یو شی بل شو نن ماشاءالله هغې نه دومره زبردست یو سپورټس پلیر وتله بالکل بابا مې ډېر زیات خوشحالېږي اصل کې موږ څلور خویندې یو ما یو ورور دی وړوکی دی نو ما به چې بابا سره گیم درڅه کول ما به ورته هم دا وي چې زه به ستاسو زوی جوړېږم ته مشرې کو نه جی زه دویم نمبر زما مشره خور واده شوې ده زه دویم نمبر یم او دوه مانه کشتې دي ورور هم چې دی هغه ټولو نه کشر دی نو مطلب تا ثابت هم کړه چې او جی او زه به جوړېږم انشاءالله الله ثابتوم انشاءالله کامیابي ډېره پاتې ده انټرنیشنل لیول باندې اولمپکس ته تګ دی انشاءالله محنت مې شروع کړې کوم انشاءالله خداره تو وایي چې کم زینو کې گیمز کړي دي پاکستان کې دننه پاکستان نه بهر دي چرته ټرای کړی دی یا سلیکټ شوی یا زیبا جی پاکستان کې دننه هر ځای کې ما هر صوبه کې گیم کړی دی لاهور کراچۍ اسلام آباد پنډۍ چې کم یو ځای دلته زموږ صوبه کې راځي ما ټول کې گیم کړی دی هر یو گیم مې کړی فټبال هم کېدی شي جوډو هم کېدی شي زما چې کوم فیوریټ گیم جوډو دی نو زه کوشش کوم چې جوډو کې لاړه شم هر ځای جوډو لکه لږ غوندې ایکسپلین که کتونکو ته یا فیمیل چې کومې جینکۍ دي چې جوډو د دې لکه موږ خو مین وایو ټیکوانډو دا دی لکه جوډو کې ډفرنٹ څه دي د دې جوډو بیسیکلی داسې گیم دی که نه چې هغه 3 منټس د ډیوریشن دی د هغې او هغه کې چې دی دوه پلیئر یې هغه آمنے سامنے شي یو بل ته میټ باندې پراپر میټ وي اسې چې مستر بین راشي هغه وروسته یو بل ته خپله اشاره شانو کي که نه کوم څه گیم رولز دي چې کوم بهر تایلینډ نو دا هغه کوي 3 منټس گیم یو دی کې بیسیکلی پلیئر می گریپ کول دي او د هغې کوم ملا چې دا میټ سره لګول دي هغه چې څو او جی هغه چې تو لګي هغه بیا 3 سیکنډ چې دی گریپ کې نیسي چې هغه مطلب ونه خو یا دوباره هغه نشي راولټ نشي که نه دا گیم دی 3 سیکنډ کې دننه هم کېږي 3 منټه گیم پې لګي څومره ټایم چې دی کې لګي لکه مطلب چې راغوځار نه کړي که نه نو ټایم پې لګي ښه دې دپاره وزن څومرې لکه غټ بنده خو ته راغورځولی نه شي خامخا ټیک شو بالکل هغه بیا ته په میټې سارې څنګه 3 منټه یا 3 سیکنډه دې کې چې دی خپل کیټګریز دي 40 کې گیم کې دی شي 44 کې 48 کې دا شان برابر دي ما خپل چې کوم شروعات کړو ما 44 نه کړو او جی او اس میں 48 کې انټر ډسټرکټ ګولډ کو انټر ریجنل ګولډ میں کو پروفیشنل میں ګولډ کو په خپل 48 ویټ کې او زمونږ انشاءالله نیشنل سلیکشن شوی دی لاهور کې نو هغه به هم زه 48 ویټ کې ځم او لوبېږم لاهور ته به ځو هغه به پروپر کیمپ لګي انشاءالله او د دې چې د دې دک دی چې خپل کیټګري مطابق مطلب زه څومره یم د کوم ما ته خلاف جینۍ راځي او فایټ وکړو او جی ټیک نو دا راته ووایي چې دې دپاره ته ډایټ یا ستاسو دا وزن بیلنس څنګه ساتي د ستاسو نیوټریشن څه وي دا څنګه کوم کس چې گیم کول غواړي که نه وایي چې ځان ته پلیئر وایي چې هغه ځان فټ ضرور ساتي خپل ویټ مینټین ساتي هغه ته پته چې څه ټایم ایونټ راتلی شي او زه ټرایل ورکولی شم گیم کې تلی شم که نه او که نه هغه وایي چې نه زما اوس دې ځل ماینډ چینج شو زه ویټ زیاتول غواړم بل ویټ کې گیم کوم 48 ته شفټ شي 52 ته شفټ شي خپل مرضي مطابق خو هغې ته به خلاف مکه شان جینۍ راځي کومه چې هغې ویټ ورته مخامخ ولاړئ لومبني ځل چې د کله ټرایل ورکول که نه نو لږ ګبراوېدې چې لکه ما لکه دې قسم کې دي شي لکه رسکي وي گیم هر یو رسکي وي بټ دا لږ ډېر خطرناک وي که چې دې قسم کې دي شي بالکل بیسیکلی دا گیم ډېر زیات ډینجرس دی مطلب دې کې اډو کې چې کوم دي که نه دا ډېر زیات انجر کېږي لاس هم کېدی شي وایي چې ګریپ کول دي راغوځارول دي که نه دې کې لاس ډېر زیات انجري کېدی شي فرسټ ټایم چې زما گیم ما ته مې امسا دی وایي چې بچی ته ما دې له راوستې ته کولی شي هغې ما ته دا لفظ ما وایي چې زه به کوم چې هر څه که نه به کوم بس میټ باندې ورغلو هغه گیم زموږ ډېر زیات اوږد شوی و هغه جینۍ چې کومه ډېره سینیر پلیئر وه ما سره چې راغلې وه که نه ما فرسټ ټایم و ما ډېره زیات مطلب میټ باندې ډېر موږ یو بل دغه کړو خو ټیکنیک ته اپلای کېدی نو هغې باندې که نه هغې ته پروپر پته وه ټیکنیک ما دې خو صرف دا ویلو چې ور به شو جینۍ به بس راغوځاره کړي ټیکنیک پته نه وه هغوی د ټیکنیک پته وه چې کوم ځای نه ګریپ کول دي کوم ځای کې خپا چول دي که نه هغې ته پته لګي خو بیا ما هغې نه ګټلې وه هغې ما چې دا هم ایچ پي ټیچر ده لیکن مروت نه یې تعلق دی او نو ماما یې ورته وی چې دا وګوره وړه ماشومه راغله ته سینیر پلیئر راغوځاره کړي او دا په دې نه زور مطابق ته او شوق مطابق ته شوق چې جا کېږي که نه بالکل جنون او اشنغر والا سم تکړه خلک دي کلیوال خلک دا راته ووایه چې پلاران خو سپورټ کوي رونم سپورټ کوي بټ مدر چې هغه لږ غوندې یېرېږي جینۍ باندې که نه او هغې په دې شي نه یېرېږي هغې په دې شي یېرېږي چې جینۍ د پردي کور وي که نه سبا خدای مکسې چلو نه شي نو مدر دې سپورټ کوي یا هماغه ټیپیکل د میندو
خويندو په شانو ما خبرې چې ما کوا لاس په باندې مات شي ما ته ګوډه بشي نه نه ماما مې دا سپورټ کوي هغه خبرو کی هغه مخکې لاړ شي بابا یې و یې سکی ماما ته خبرو کی کنه بابا وی چې او کولې شي ته کول غواړي ته شوق ته وکا خدای ځان خوګ نه کی د سې چلی زکه په لخص یې پروپر بیا لاړ شي بیا گیم وکا د سراته ویو ماما سپورټ فل لرا سره سپورټ شته خدارته د چونکه زموږ جنکه چې دلته کله خط طریقې باندې لوبيږي او ماشاءالله خ ټیک ټاک غي پلیئرز وي نو هغه بیا بهر ملکونو د پاره غي فورن تیاریږي لګیاوي کنه نو د کوم ملک د پاره تاسو تیاری روانه ده اوس زموږ چې د لاهور کې کوم نېشنل دی کنه نو دې کې چې اوس کم څوک چې ګولډ چا واغستو کنه جونیئر اولمپکس میډل د پاره بیا ټیم تیاریږي ټول نو هغه د پاره زه کوشش کوم چې اوس د ګولډ واخلم بیا زما په پاکستان کې پولېږي ان شاء الله اولمپکس د پاره زه لاړ شم ان شاء الله امید په دنیا قائم ده داسې وکړي ان شاء الله او په دې گیمز کې لکه بیا څوک نو څوک آیډیل هم وي لکه بیا هغه کوته غواړي کو نه غواړي بیا هغه کس یا هغه فالو کوي کنه چې د پښانو کم نو څوک تشته داسې زما بس صرف ویډیوز ګورم نور ځم خپل نوم بخپل ان شاء الله د چا ویډیوز زیات ګوري یا د چا نه ټیکنیک چاینا دا گیم چې بیسیکلی دی چاینا والا دا هغه کړی دی کنه هغه دې کې ډیر زیات فاست دي چې اولمپکس کې کله دغه ګولډ ټول آل ټیم نو زما غي فالو کوم غي رولز غي فټنس غي څه فالو کوم ګورم ویډیوز وغیرہ کنه زه مچ بس زبر ان شاء الله دی پشان خدای راته وای چې جنکه خواري او گیم کې تکړه هر څه کې جنکه تکړه وي خدای د کې پی جنکه ماشاءالله دا گیم دغه د پر سمره سیف ته او جنکه چې کوي نو کم ټیکنیکس دي یا کم د دې کم رولز دي چې هغه غي فالو کی جی جنکو د پاره خو سیلف ډیفنس د پاله سپیشل داسې کورس پکار د دې اکیډمي جوائن کی کنه چې هغه مطلب ځان ساتلې شي کم از کم پلار باندې نن سبا ماحول ډېر زیات خراب شوی دی کنه ډېر زیات مطلب یوای څه چې پلار باندې چې غټ کس وسره نه نو دا سه موږ چې د گیمز کې انوالو شو داسې اکټیویټیز کې او موږ ټریننګ واخلو د اکیډمي جوائن کو موږ بیا خپل ځان ساتلې شو خپل ډیفنس کولې شو ډېر نه لکشن خو کولې شو کم از کم ایگزیکٹلی ماشاءاللہ روز تو سر سے لے کے پاؤں تک بلیک کیٹ بنی ہوئی ہے اور حسین ترین لگ رہی ہے کیونکہ ذرا اپنا ماڈل فوٹو شوٹ دے دو ذرا چلو جی کیا غضب کی تباہی والی لگ رہی ہو کیا کالی جوتے کیا کالا سوٹ کیا کالے بس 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 کیا پیاری لگ رہی بس تور رہی زبنور ہو جاڑما جی دا انشاءاللہ دا کمنگ سون کې بس لږ ټایم پاتې دی زه لږ فری شم خپل الیکشن نه نو بیا به انشاءالله تاسو ته به زه پراپر چې دی بیا به زه تاسو ته چې دی وایم چې دا زما د خپل بوتیک کپړې دي ماله چې کل جوړې کنه نو ماله به بلیک جوړم دغه شانته به جوړې ډیټو کاپی خود اسمال نه بچ دینو خیر لګ رغبه کې بریک نه بیغم او صحیح در کہنے کی ضرورت نہیں ہے تجھے نو انشاءاللہ کمنگ سون دی ویٹ کوي دیتا بریک تو لینا پہ بریک لو خجی بیا داسې ولاړې بھائی بریک هم والم کنه میں روز یہ گانا آپ کو ڈیڈیکیٹ ہے ندیس ہوئے مجھے چمن آ گئی چمن سوکتے چمن نہ چمن اچھا شرم اچھا ایسے نماشوم خود چمن سے بھی چمن ویدا بھی چمن میں جو آئس کریم واڑی آئس کریم کر کمرشل آگا رزم چاوی تم لوگ بہت فلائنگ کسز دیتے ہو کیوں نہ دے خدے چی تاسو منز کے نشیرات لے روز ماوی کرم چے ماشاءاللہ تانم یو گیم نہ دے پاتے جی ہر گیم آپ نے کیا ہوا ہے زما سٹارٹ دا دے دغه د تزویم تا جوډو گیم کړی جی ما جوډاکا کړو اینڈ ټیکوانډو اچھا اوس کوم دلته لایو مظاهره وکړو تاسو دوانو خیر خوري استاد چې دین اول دی ویلې چلو پیرم نه اوس خو هغه تر غرزول کې اسانه شو کنه کې ټکنیک تاسو او کنه انا غرزول مم نشي بولے بہن لائٹ مت لے اس کو زور کی بھی بات ہے نا بیا موږ ساده کشتی وکړو ساده کشتی کی سره ہوتی یہ ولته وګورئ تیرا فور سیلف ډیفنس کنه لکه څنګه جنیلا پکار دي کوم واقعیات کیږي جنکو سره پغه باندې خیم ډیټیل وایز نه زو ځکه چې د بیسیک نمونږ نیو خبر نمونږ ډیټیل کې نشو ورته نیوز چینل شته بٹ صدا سے بیسیک شي نه دي چې هغه پکاري جنکو له چې هغه ځان سیلف ډیفنس کوي شي تو یو خدای چې اکټیوی کنه یو خدای سمدا پہلے کې وی چې اکیډمي جوائن کول پکار دی هغه کې مونږ چې هر څه پروپر مونږ ته خو لکه مطلب تاسو اساس کول پکار دی کم ټیکنیک ته ستا کم ټیکنیک ته په کم ټیکنیک باندې تا بیسټ مونږ تا غي باندې کار شروع کی کنه او ما خپل کم ټیکنیک ته نو هغه چې مطلب
هغه ته اوګوشي وای اوګوشي زمونږ لینګویج کې اوګوشي زمونږ لینګویج کې هغه میټ باندې چې پرفارم شي کنه نو هغه پته لګي اور هغه ټیکنیک دی هغه ګرلز لپاره ډیر بیسټ دی هغه سمپل دی مطلب څومره هیوی کسي کنه هغه ته بیک سایډ کا او بیک سایډ باندې هغه ایزلی دا خپل دسی کی هغه راوځار شي ټول کار د خپل کی کنه ته ورته بیک کی خپل بوډي ورته بیک کی دسی لکه سمپل هغه به داسې راوړې هغه راوړې هغه راوځار شي هغه د پاسه شي او د غرزولو نه پاس پوسره سکه بس را باندې کوي دکه امکانات چې لکه دانی چې هغه اکټیو نور ایکسترا اکټیو یو هغه را پاسي په نه نه چې بس موږ راوځار کوم دغه کار چې پنځه چلو ورته کنه په خلی کنه چې غاخونه نه ډیر پارټس وی ضروری نه ده یا او ډیر پارټس وی هغه ته مزدار تاسو ریلیکس خولي صرف یو پنځ سرم کیږي بل پنځه ضرورت نشته خبره به ختم شي اچھا ګولا ما اوريدي جوړ کړم یعنی چې تا د کم ایج نه دا خبره شوې دي یس کم ایج نه سٹارټ کړو زه لګاغي باندې خبره کوم ما میټریک لیول نه شروع کړو میټریک دا خو ډیر ما د 3 ایئر نه زبردست I was 3 year نو هغه کې دای چې هغه کې ستا باډي سټریچینګ چې دی خو هغه کې د هراسمنت او دا شی نه ډیر نه وکړه تا هغه مړی روډو باندې تلل کنه دلته نمبر 1 سکول به وو اچھا په دې جی ټي روډ باندې الته باغی تلل نو زبم ور سره تلم دا سي هغه به میا چول او دا وایټ یونیفارم او خمسدار بندا تړلی بیلټ وایټ ډریس شي په ټولو نه مخ به ولاړم او ننچی کو چل میز د کړو ننچی کو د خپل کالج دی کنه هغه کې دا چې ابا ما سٹارټ کې کولو ټس او ټس او ټس ځان به خو غولو دا مم والے او دا زه دا پورا دون شینو دا هغه سپیډ کې کولی کنه انسان انجر کیږي زیات ها او شګه کې لاسونه چې دی پنځه اکثر اور لګیدلې باندې دی هغه په پنځه دا ټول کړي دي دا وګوره یې پټه و نظر دا دومره سخت ټریننګ وی دا بس پکار یار څه د کول پکاري دي هر څه د کول پکاري دیکھ اس کو اور میرے ہاتھ بالکل ایک طرح ہے صحیح کې د لاسونو څه خبره وای نو ټول نو بدل لاسونو دا ته کوچ وای کنه چې تاسو دا لاسونو چې کوم ځای په سړو پشان جوړه وای تو میں نے تو کوئی گیم بھی نہیں کیا میرے کیوں سخت ہے ہاتھ نو بیٹ خوچته کنه ډیر خلک اکثر کور کار کوي کنه هغه سره سترونګ جیم کوي جیم خو او جیم سره خو بالکل فل باډي بیا خو ظاهر خبره ویټس خوچتی کی کنه سموده کې خو دې زنه کې چاله راغلي ورو چاله را دادی کنه دا پورا زیونه اچھا دا راته وې قربان چې تاسو چې کله مطلب سٹارټینګ تاسو چې کله خپل یو د دې سٹارټ والے تاسو چې کوم هغه دی یو خو تاسو دا کم تاسو نوم والو ګوشي نو دې کې تاسو بل نور فارمز هم دي کنه صرف هم دا یو پلیټ فارم کې چلی گئے نه گیم د سی کنه چې تا هر قسم پلیئر راتلی شي هغه پته هر ټیکنیک اپلای کولی شي خو بیسیکلی کار هم دا دی چې کس راغوځارې به چې په هر طریقې پېښې کنه چې په هر طریقې راغوځاروي اوس تا خپل مایند پورې خبره چې ته لاړې ګوشي ته تا بل ټیکنیک اپلای کو خو بس کس غوځارول دي کنه دا تاسو هغه لوبه جاني سوري تاسو هغه لوبه دا چې میټ وی راوند هغه کې بیا غرزول او بیا میټ وی او اخوا پلیئر وی جی او دې کې نوې گیمز لکه څنګه چې هر څه کې نوې گیم انټروډوس کیږي لګیا دي کنه تاسو دې کوم څه نوې گیمز انټروډوس شوي دي لکه یاد دی روز هغه موږ چې راوستو ناغي چې غجال باندې هغه بال تھرو کیږي او یو شی پکې هغه کې نور ډېر گیم شته پکې بالکل پاکستان کې خو نیو گیم ډېر زیات د فوټبال شو او رګبي شو د ډېر گیم دي چې هغه دلته راغله ډېر او ډېر ان شو اوس پکې زموږ پلیران ان کیږي او نور فارم هم از دکې کنه دا صرف خپل یو په سپیشلټی لګي ما هوکی هم کړی دا انډر 16 پلیئر هم هوکی ډېر ما هوکی هم کړی دا ځکه نېشنل پلیئر هم چې کله کې پکې ټیم تیاریږي د ټرایل ورک هم کې پکې ټیم کې ماشاءالله روزه څومره خبره چې دا جنکې دي چې دا هوکیم کوي دا چې دینو تایکوانډو جوډو یا چې کوم دي کې هم ماشاءالله تکړه دي پلس دي ته کرکټ هاو نو هم پته چې کرکټ نو د ماشاءالله زموږ جنکې په سپورتس کې هر میدان کې تکړه ځکه چې داغي بس هغه ویژن چې دی هغه اوپن چې هغه وایي چې لکه بس گیم دی نو گیم بیا هر سپورټ هم وی کنه سپورټ پکاري زموږ دومره ټیلنٹ پروت دی پاکستان کې چې د سپورټ نشته او زموږ پاکستان ټیم کې نه چلی هغه خطر سپورټ وجه باندې کور کې ناس سیاسي فزول ګینه ټول نه غټ ټیلنٹ پاکستان کې دی پاکستان یو دا چې مقاومت ملو شي مخکې لاړ شي خپل ځان پرفارم کی یو مکنه ملو تو ورک بیم ډیر راخکه او جی البته ټول دي کنه هلو السلام علیکم السلام علیکم ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کیا مک سر
आवाज هم ډیر زیات ډیسټرب دي نو خپه نشئ. اچھا جی روزم تاسو کوم زه تاسو کوم چې آیا دا گیم ارزان دی ایکسپنسیو دی افورد کولی شي جنہ کوي د لپاره پر ډایټ بیسټ ساتي مطلب خپل ته چې پټی کنه تا کې چې طاقت دي تباله کس راغزار کی ها د لپاره خپل ځان باندې مطلب پیسې ارسه لګي چې ته فټ شي ورته یا به نه پس گیم مخکې په کوم کولې شي. اوکے سهار ناشته کې څه خوري؟ د سحر کجوري اور کلا اوبو ورسره یو ګلاس کم ګرمي یا ورسره پیس کم سحر کی اور سیمپل داسنګ جیم وغیرہ دا خام بس جی. نان کو بریڈ ها پراټا خوري؟ نه پراټا نه پراټا بالکل نه پراټا د انکار نه داسې چې پراټې بيخي نه بالکل نو پراټا خو طبيعي ده کنه ځکه خو بالکل ما یاد نه مګر پراټا بالکل چای هم زما تاسو چای خو زما چای هم زنس کم بالکل چای بس ملک چې وینو بیا پسو پچې کول اخلو. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړي مشه څوک یې موږ سره روسیا کومه څه خبرې کوم؟ څوک روسیا او جی روسیا د کوم ځای نه دی فون کړی دی؟ د چمن د چمن د کوټې چمن څخه دی فون کړی جی روسیا څه وایي قربان؟ څنګه ښه؟ زه ښه یم جوړه یم ته وایه څرنګه طبیعت دې ښه دی موسم څنګه دی؟ بس برابر موسم دي. ته څنګه ښه مېلمانه دي ښه؟ مېلمانه یې مې ښه دي مېلمنو نه څه پوښتنه کوې ته شو ګورې شو دې په زړه څنګه ولګېده؟ ښه څو دي دا اوس مې لګولې هغه نه دي ما څه دي په کال وکړه کومې یوې سره د کار دی؟ تاسو جی وایه قربان اورم د خدای پاک رشته رانه از ما کول چې له تا سره کېدون کله کله کوي یا مینه هغه لا واده شوله کور کې دی ښه واده شوله نو زه خو پاتې شوم خدای پاک ته واده شوې؟ نه دی یو جینۍ د دې درو مینه نو هغه واده شوله چاله ورکړه اخور دې چاله دې ورکړه واده یې شوه کور تا خو ډزو نو چاله دې ورکړه څومره وخت یې وشو چې واده شو؟ دا کله ولا تاسو ته دې خبرې کړل نو زه خو دې اړو بیخي خبر نه کړم د واده دعوتنامه خو به دې راکړه زما په نوم شریک وه تاسو نه ویل ما خو د سمه واده کړل دې کور کې دې غاټ ما تاسو بس دا چې بیا دوباره ماته فون وکړي زه به ته پوښتنه کوم چې دې واده وکړو ما ته ونه ویلې ګوره تھینک یو اس کی شادی ہوگی روز مینا تو نام بدل لے کیا مطلب چې مطلب کې دې شي ټونه راشي تاسو لګي دا یو وړو کې شانته بریک والے او بیا نه زه به داسې وکړم چې زه به ورسره شکریا ادا کړم یا به مدد کوم تھینک یو سو مچ شکریہ شکریہ تیری ایسی کی تیسی ډیر زیات مننه قربان خوشاله اوسې بیسټ ویشز دي د فیوچر د پاره چې ته د بهر ټورز کې او د بهر نه ان شاء الله داسې میډلز او شیلډز راوړې زموږ د پاره چې زموږ د پاکستان فخر ان شاء الله سبو اخر کې د سیوډ کې څه میسج جی چې څومره جنکې دي کنه هغه وي چې خپل سایت ډیفنس د پاره مطلب سکول غواړم اکیډمي دی جوائن کی او دا شان مارشل آرټس زده کی تھینک یو سو مچ جانی اوس موږ واخلو روز وړو کې شانته دما او دې سره زلک دا نام بدل لګ مقابله کوم تاسو زه ستړي مشه یو ځل بیا د بریک په ځای توای هرکلې د خبر سره لایو د پیښور نه نیخ پنه غتا سو ګورې جی موږ سره زموږ چې د نو سپورتس پلیئر واغ ډېر خسته خبرې شو ماشاالله د جنکو د پاره یو چې د رول ماډل وا نن سبا جنکو په کار اند چې هغه سیلف ډیفنس دی هغه زده کې اوس موږ راشو بیوټي یعنی خلا چې دا هم د زنانو د پاره دا او د زنانو چې دینه وي خلا راغلي دغه د پاره د بیا په خلا کې دغه میک اپ شو دغه سپیشلی ویخته چې دینه وي د دې د خزي سنگار یا د خزي زیور چې دی هغه دغه ویخته دي نو په ویختو باندې هم نن خبرې کیږي ځکه چې په ویختو کې ماشاءالله دغه خپل ایکسپرټیز دی ان وسره بهترین بیوټیشن دا نو زرین عاطف موږ سره دې ته ویلکم کو السلام علیکم تھینک یو ویری مچ وعلیکم السلام څنګه زرین جوړه الحمدللہ پښتو پوهیږي خو بس صحیح کنه نہیں اردو زیادہ بہتر ہے اردو زیادہ بہتر ہے نه بالکل پښتو نشي ویل نه ویلې شم خو بس ګډ وډه It's okay. ګډوډه is okay. ما ته کا دا خپل د پښتو زه بیا اډوکه وډوکه مات کوم مات اور خلق بخاندی no worries وہ زیادہ اچھا لگے گا کم از کم زیادہ تر زمونگا ویور جو ہے وہ پشتو سپیکنگ ہے تو وہ اردو اکثر لوگوں کے سر کے اوپر سے گزر جاتی ہے تو میں یہ کہہ رہی ہوں کہ جتنے بھی آپ بولو گے ٹوٹی پوٹی جو بھی ہے اٹس اوکے وہ چل جائے گا لکه دا فلیور بم ډیر مزه خو بولګي اچھا زری عاطف صاحب دا راته وای چې د څومره وخت نه تاسو ایز ا بیوټیشن کار کوي لګای زما ماشاءالله 16 17 کال شوی دا 16 17 نو دا خو ډیر ټایم وشو او چرته سالون چې دی لوکیټډ چیرته دی دا ګلبهار انم سلام چوک کې
Let's make a beauty lounge room bande. میک اپ بیوٹی لاؤنج. اچھا جی نومم ډیر خسته دی نو د کې ایکسپرټیز څه دي تاسو زیات؟ Zama ji, I'm a Russian hairstylist, a fusion makeup artist, and my expertise are hair, اوکے treatments, skin, makeup. I'm all rounder. زبردست زبردست. دا رشین هیر دی باندې زم لګ د سه دا لګ دا په تاسو چې کتلی شي د Turkish hairstyles, English hairstyles, هغه کې Russian hairstyles وي. دا یو کائنڈ دا hair styling دا. پاکستان کې یا Indian hair styling چې دی کنه هغه لګ ډیر زیات ټایټ او جل بیک ټایپ دی. خو Russian hair styles چې دی کنه تاسو چې hair کم دی او میں تھوڑا سا اردو بولنا چاہوں گا. اس میں ہمارے پاس یہ آپشن ہوتا ہے کہ اگر آپ کے بال کم بھی ہیں تو ہم انہیں بہت فلفی اور بہت خوبصورت اچھا سے ہیئر اسٹائل بنا سکتے ہو اس میں. بہت خوبصورت ہیئر اسٹائلنگ ہو سکتی ہے. اس میں ہمیں بہت ساری مطلب ٹولز ایسے ہوتے ہیں جن کی ہمیں ضرورت ہوتی ہے. سیپریٹ ٹولز ہوتے ہیں, وہ عام ٹولز نہیں ہوتے. ان کی مدد سے ہم اتنے خوبصورت ہیئر اسٹائلس کریٹ کرتے ہیں کہ جن کے بال بہت تھوڑے بھی ہوتے ہیں تو وہ بہت خوبصورت لگتے ہیں, گھنے لگتے ہیں, ہیوی لگتے ہیں. اس کے علاوہ جو آپ بریڈز دیکھ رہے ہیں آج کل جو فیشن میں چل رہے ہیں, لائک ایسے نہیں, بہت فلفی ہیئر اسٹائلس جو ہیں وہ سب رشین ہیئر اسٹائلس کی ہی قسم ہے ایک. ٹھیک. اور ایک وہی بات ہے. اچھا جسٹ ہیئر ٹریٹمنٹ اینڈ اسٹائلنگ یہ چیزیں ہے کہ ساتھ ہی ساتھ اس میں جو آج کل چل رہی ہے نا ہیئر ایکسٹینشنز اور یہ اسٹریکس اور یہ چیزیں وہ بھی ہے اویلیبل آپ کے پاس؟ ہیئر ایکسٹینشنز بھی آپ لوگ لگواتے ہو؟ ایکسٹینشنز بھی کرتے ہیں, نیل ایکسٹینشنز بھی کرتے ہیں, آئی لیش ایکسٹینشنز بھی کرتے ہیں, مائکرو نیڈلنگ بھی کرتے ہیں, مائکرو بلیڈنگ بھی کرتے ہیں. جتنا ہم کام بیوٹی میں کر سکتے ہیں اوپر کا, اسکن کے اوپر کا, وہ ہم سب کر رہے ہیں. اچھا مائکرو نیڈلنگ دی تو پھر ایستھیٹک میں آ جاتا ہے نا؟ نہیں, مائکرو نیڈلنگ ہم بیوٹی میں کر سکتے ہیں. اچھا کر سکتے یہ کیونکہ یہ اسکن کی فرسٹ لیئر کا کام ہے. ٹھیک. ہاں سیکنڈ تھرڈ لیئر پہ ہم کام نہیں کرتے, وہ پھر ایسٹیشنز کا کام ہے. اوکے ماشاءاللہ روز ڈیز زیادہ تغوی کرنا ایک ہی اس میں سب چیزیں اس کے پاس موجود ہیں. انڈر ون روف آپ سارا کچھ فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں. دیکھیں جس طرح سے ہمارا ٹائم آگے جاتا جا رہا ہے نا, ایڈوانسمنٹ آ رہی ہے. اب لوگ جا رہے ہیں پرماننٹ میک اپ کی طرف. ٹھیک ہے نا, پرماننٹ میک اپ میں پھر ہمارے پاس وہ سب فیسلٹیز ہونی چاہیے تاکہ ہمارا جو کلائنٹ ہے وہ ہمارے تک اسٹک رہے. جس میں ہمارے پاس آئی برو میں ٹنٹنگ بھی ہے, بلیڈنگ بھی ہے. اس میں آپ کی آئی بروز اگر نہیں ہے یا کم ہے تو وہ ماشاءاللہ بہت خوبصورت عربک لک کی آئی بروز بنا سکتی ہیں. اگر آپ کے لپس نہیں ہے ٹھیک, یلو ہے, ٹنٹ نہیں ہے ان میں, ہم انہیں ٹنٹ دے سکتے ہیں. یہ آپ کا پرماننٹ میک اپ میں آتا ہے. اس کے علاوہ بی بی گلو ہو گیا اور اس طرح کی جتنی بھی ٹریٹمنٹس ہیں یہ پرماننٹ میک اپ میں آتی ہیں. تو جب ہمارے پاس یہ چیزیں نہیں ہوں گی تو ہمارا جو کلائنٹ ہے وہ ہم سے نکل جائے گا. تو یہ کلائنٹ خراب ہو جاتا ہے نا. پھر ضروری ہے آپ کو ایڈوانسمنٹ اپنے کام میں لانی پڑتی ہے ٹائم کے ساتھ ساتھ. اب وہ چیز نہیں رہی کہ آپ بس ایک دفعہ آپ نے سیکھ لیا اور بیٹھ گئے. اسٹل ہماری کلاسز چل رہی ہوتی ہیں, ہمارے ابراڈ سے ٹیچرز آتے ہیں, ہم ان کی کلاسز لیتے رہتے ہیں ٹائم ٹو ٹائم. ایسا نہیں ہے کہ بس ہم نے ایک ٹائم پہ سیکھ لیا اور بیٹھ گئے. اسٹل ہمارے چلتے رہتے ہیں, کورسز چلتے رہتے ہیں. کبھی ٹرکی سے آتے ہیں, کبھی دبئی سے آتے ہیں, کبھی بینکاک سے آ رہے ہوتے ہیں. تو یہ وزٹ آپ لوگ اس کے لیے ارینج کرتے ہو کلاسز کے لیے کہ نہیں وہ خود ہی؟ کمپنیز ارینج کرتی ہیں. اچھا کمپنیز ارینج کرتی ہیں اور ہم بہت خوش قسمت ہوتے ہیں کہ جو یہ کلاسز لے لیتے ہیں. اور پشاور سے بہت کم لوگ اس طرف رجحان ہے لوگوں کا. اچھا آپ اتنی ماشاءاللہ ایڈوانس اور ایڈوانس ٹیکنالوجی کو فالو اپ کر رہی ہے. یہ بتاؤ کہ آج کل ٹیکنیکس میں کیا چیزیں زیادہ ان ہے, ہیئر میں کیا چیزیں زیادہ چل رہی ہے؟ ٹھیک ہے, اور اسپیشلی پھر ہم آئی میک اپ اور ان میں بھی آ جاتے ہیں. اچھا ہیئر میں تو اگر آپ اسٹائلنگ میں دیکھتے ہیں نا تو میری تو پریفرنس یہی ہوتی ہے کہ میں بالوں کو زیادہ سے زیادہ دکھاؤں. ٹھیک ہے, اس میں میرا انڈین اور رشین دونوں اسٹائلس چل رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اور آئی میک اپ میں سم ٹائم لوگوں کی اپنی چوائسیز ہوتی ہیں. کچھ لوگ سافٹ مانگ رہے ہوتے ہیں, کچھ لوگ ہیوی مانگ رہے ہوتے ہیں, عربک سٹائلز مانگ رہے ہوتے ہیں. تو دونوں کو آپ نے ساتھ لے کے چلنا ہے. ابھی یہ نہیں ہے کہ جی بس یہ چل رہا ہے. ابھی فیشن میں تھوڑا سافٹ چل رہا ہے, سافٹ چل رہا ہے. بٹ یہ ہے کہ آپ کے پاس ایسے کلائنٹ بھی آتے ہیں جو کہتے ہیں ہمیں بہت ہیوی مانگتے ہیں. ٹھیک ہے, عربک لک چاہیے, باقاعدہ وہ اپنی جو ہے کریز ڈائز دکھاتے ہیں, یہ ڈیزائنس چاہیے. تو ہمیں فالو کرنا پڑتا ہے کلائنٹ کی ڈیزائر کو کہ اس کی ڈیزائر کیا ہے. ٹھیک ہے نا, ہم نے اپنا امپوز نہیں کرنا ہوتا. ٹھیک کہ جی یہی کرنا ہے, کیونکہ وہ سم ٹائم نہ آپ کا کلائنٹ سیٹسفائی ہوتا ہے پھر, اور سم ٹائم آپ جو کر رہے ہوتے ہیں وہ
मतलब एक मास्क नहीं बना सकते आप सबके लिए. ट्रू. हर किसी का अपना फेस है, हर किसी की अपनी डिजायर है, तो हमें क्लाइंट की डिजायर देखनी पड़ती है. نو نن سبا چې دی هغه پمس چې دی خلک خوښي یا نه سټریټ ځکه چې زمونږ خو سټریټ خوښ دي نن دی پکې دا کړی دی. ایسا ہے کہ ہیئر کو ایونٹ کو ان چیزوں کو دیکھنا کرنا چاہیے نا. ہر چیز ایسا نہیں ہے کہ ابھی آج کل جی ٹائٹس چل رہی ہیں تو آپ ٹائٹس پہن لیں گے. آپ نے یہ بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ آپ کے ساتھ کیا سوٹ کر رہا ہے. ایگزیکٹلی. فیشن وہی اچھا لگتا ہے جو آپ اچھے طریقے سے کیری کر سکیں اور جو آپ کو سوٹ کرے. ایسا نہیں ہوتا کہ جی لائنر بڑا چل رہا ہے تو ہر کوئی بڑا لائنر لگا لے گا تو وہ اس کو سوٹ بھی کرے گا. اچھا اسٹائلنگ تو ایک اپنی جگہ ٹھیک ہے, لیکن ان اسٹائلنگ اور ان چیزوں کلرز ان چیز ڈیمیج بھی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, تو اس کے لیے بھی کوئی ٹریٹمنٹ وغیرہ آپ لوگ کر رہے ہو؟ آج کل تو یہ بہت زیادہ پرابلم ہے. لوگ اپنے گھروں میں ٹریٹمنٹس کر لیتے ہیں, لائک ہوم ریمیڈیز کر لیتے ہیں, ہائیڈروجن کر لیتے ہیں, یا پھر کسی ایسی جگہ پہ چلے جاتے ہیں جہاں پہ پوری اچھی پروڈکٹس نہیں یوز کی جاتی, بال ڈیمیج کر کے پھر آ جاتے ہیں. ٹھیک. تو اس کے لیے ہماری پرماننٹ ٹریٹمنٹس بھی ہوتی ہیں, ہماری واش ٹو واش ٹریٹمنٹس بھی ہوتی ہیں. ٹھیک. کلائنٹ کی یہ ہے کہ بجٹ کے حساب سے دیکھا جاتا ہے. پریفر ہماری یہی ہوتی ہے پریفرنس کہ کلائنٹ کو کوئی اور ڈیمیج کی طرف لے جانے کی بجائے اس کو ٹریٹمنٹ کی طرف لے کر جائے, تاکہ اس کا بال جو ہے وہ لانگ لاسٹنگ ہو جائے, خوبصورت ہو جائے, نہ کہ مزید ڈیمیج ہو جائے, کیونکہ بال ایسی چیز ہے کہ جو آپ کی شخصیت اور نکھارتی ہے. ایگزیکٹلی. بعض اوقات ایسے لوگ ہمارے پاس آ جاتے ہیں اپنے گھروں میں ہی مطلب کیمیکلز یوز کر کے کہ جن کے بال روٹ سے گر رہے ہوتے ہیں. گھروں میں نہیں, اکثر ایسے سلونس پہ چلے جاتے ہیں جہاں لینے کے دینے پڑ جاتے ہیں. اس کا ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ جو لوکل پروڈکٹس بہت زیادہ ہو گئی ہیں, جن کی کوئی مطلب کیلکولیشن نہیں ہے کیمیکل کی, اور وہ اس طرح سے پھر ایک تو ایجوکیشن کی کمی ہے. ایسی خواتین جو پراپر ایجوکیٹڈ نہیں ہوتی اور وہ پروڈکٹ کو بلا سوچے سمجھے یوز کر لیتی ہیں. چیک اینڈ بیلنس ہم نے زما په خیال په نور زینو کې چې څنګه سروے کیږي, چیک کیږي, زما په خیال سلونز باندې داسې چیک نشته. یہ بالکل سچ ہے, یہ بالکل سچ ہے. اور میں تو اپنے کلائنٹس کو سب سے پہلے یہی کہتی ہوں کہ آپ کہیں سے بھی کام کروائیں, پروڈکٹ ضرور دیکھ لیں کہ پروڈکٹ کون سی یوز ہو رہی ہے. اگر آپ کا کلائنٹ, آپ کا جو بیوٹیشین ہے وہ آپ کو 10,000 کا کام 3,000 میں کر کے دے رہا ہے تو وہ کیسے کر کے دے رہا ہے؟ اور ان سے وقت دومره اویئر دي جوړی کنا پټ جوړی کلر پټ جوړی شاید لاړ شي. ہاں یہ ہے. اچھا میرے کلائنٹس بہت خوش ہوتے ہیں اس بات پہ کہ میری جو پروڈکٹ ہوتی ہے وہ ٹرالی پہ ان کے سامنے بن جاتی ہے. وہ کلر ہے, وہ بلانڈر ہے, وہ میک اپ ہے, ایوری تھنگ میری پروڈکٹ کلائنٹ کے سامنے پڑی ہوتی ہے. تو وہ خود بھی خوش ہوتا ہے, ظاہر ہے سیٹسفائیڈ ہے, اور دوسرا ڈیمیجز نہیں ہوتے. کیونکہ اکثر آپ کسی سلونز میں جاؤ نا تو آپ مطلب فرض کرو آپ براؤن کلر چاہتی ہو, ٹھیک ہے, تو براؤن کرانے کے لیے اس میں بلیچنگ کا یوز ہوتے ہیں, اور بلیچنگ سے تو بال مزید ڈیمیج ہو جاتے ہیں, خراب ہو جاتے ہیں. بلیچنگ کی ضرورت نہیں ہوتی. نہیں, میں ویسے کہہ رہی ہوں نا, ایگزامپل دے رہی ہوں کہ کچھ سلونز میں آپ کو سیم کلر لانے کے لیے آپ کو بلیچنگ کی چیزیں ڈال دیتی, بلیچنگ سے تو تباہی ہو جاتی ہے نا. یہ ڈیزائر پہ ہے. اگر آپ کا بال اس قابل نہیں ہے تو ہم کلائنٹ کو منع کر دیتے ہیں کہ آپ یہ نہیں کریں. اگر بال ہیلدی ہے اور کلائنٹ جو ہے وہ آگے کی ٹریٹمنٹ بھی افورڈ کر سکتا ہے تو ہم اسے ساری A to Z مطلب چیزیں بتا دیتے ہیں کہ بھئی آپ کا یہ بجٹ آئے گا, آپ افورڈ کر سکتے ہیں, اس کو بعد میں مینٹین کر سکتے ہیں تو یہ کام کریں, ادروائز آپ اس آپشن کی طرف چلے جائیں. اوکے. هم بزرین را شو تاسو د پرمننٹ میک اپ خبر وکړه کنه چې پای کې آیبرو هم راغلي, پای کې لپس هم راغلي, لاشز هم دی پکې, خو هغه زما په خیال دومره هغه خلک څوک کیری کوي شي څوک نشي کیری کولی. نو دا راته وایي چې دا ټریټمنټ چې دی دا ریزنیبل دی کنا ایکسپنسیو پشاور دی کے خو ډیر ریزنیبل دا, ادر سٹیز کے ډیفینیټلی تل ګران دي کنه. دلته اوس ډیر زیات فیشن نه دی کنه, خلک نه دومره اویر نه دی لا, اویرنس نشتا, خلک نه پوهیږي د لپاره دلته لګ کارم لګ دی اور ریټم لګ خدي منیمم دی. کیونکہ ما هم چې کله الله رغت از اسلام آباد کې بس یو سالون دی چالته دخل کو پیټرس او بیلیو جوړ دی, بٹ هغه هم ایکسپنسیو هم دی کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ دنیا مطلب په خبر او د یو ځبل زنه مال خلک راځي نو هغه هم ایکسپنسیو هم دی. زما په خیال 35-40 رینج باندې هغه تعالی آیبرو دا شي نه کوي کنه. نه دلته خو ډیر ارزان دی, دلته ډیر ارزان هغه نوم هم خرڅي کنه, پروډکټ دونه وی او کنه وی, بٹ هغه خپل نوم هغه دکانداری هر څه چم هغه پکې وکی کنه اډ کیږي. تش خو پروډکټ نه دی کنه, دا دونه چې پوره دی دا سلسله جوړی کړي دی هغه بس څنګه کیږي. اچھا زرین یو ته پوسه کوم څنګه چې کاشي هغه فل کیپ انسټنشن خرڅي کنه, هغه تاسو رښتې
دا خو هغه دی چې دا نور ویښته لږ ستا سیف شي که نه خپل ویښته ډیمیج نه بچ نه شي ایکسټینشن خو پروډکټ دی که نه تاسو وې نو بیا تا لپاره آرډر کوم اچھا جوړېږي زه په خپله خو نه جوړوم که ٹھیک ٹھیک. نه او تاسو وې چې مالا پرمننٹ ایکسټینشن وکړه هغه زه کوم چې فل وہ جیسے کاشی پہناتا ہے نا وہ هغه خو پروډکټ دی نه هغه خو پروډکټ دی اچھا تاسو وې نو بیا آرډر وکړئ هغه دا مطلب په خپله نه جوړېږي اوکې آرډر به کوې بیا به جوړېږي ټیک شو اوکې جی چونکې هلته نه ماته پوسټ کړو مې زه زموږ خپل ویښته بد شي نو خیر هغه هلته تګ او یو شی بل نه شي بل خبره دا ده مینا هغې کې هغه کیپ سایز چې وي هغه به وي سکل چې دی ستا سکل چې سایز دی بیا ته کم کلر غواړې لینس ونه غواړې دا ټول به پکې اوکې دا شی اچھا دا لپس چې دي د لپس لپاره تاسو ویل چې ټینټ دی نو دې کې څه دي یو کلر دی که نه دې کې اوس زه غواړم چې زما پیچي وي زما څه دي خبره داسې دي چې دا لپ ټینٹ چې دی که نه دا څنګه چې میک اپ بیس لگی که نه پہلے یو کینوس جوڑेगी لپ ٹینٹ پہلے ایک لائٹ کلر اپلائی کرتے ہیں ٹھیک ہے اگر کوئی لپس کو جو ہے پیچی چاہ رہا ہے تو اس سے پہلے ہم ایک کلر اپلائی کریں گے لپس کو جگہ پہ لانے کے لیے پھر اس کے بعد ہم پیچ کلر اپلائی کریں گے اچھا ٹھیک ہے کیونکہ اس کو ہم نے ڈائریکٹ پیچ نہیں لگانا ہو سکتا ہے وہ پیچ سے کسی اور کلر میں چلا جائے تو ہم نے پہلے ایک کینوس اس کو نیچے بیس بنانی ہوتی ہے پینفل بھی نہیں اس سے پہلے ہم اسے وہ نم کر دیتے ہیں نا نم کر دیتے ہیں تو پینفل تو کسی کی آج تک شکایت نہیں آئی نہ بعد میں نہ اس دوران تو یہ کیا انجیکٹیبل ہوتی ہے نیڈلنگ ہوتی ہے نیڈلنگ ہوتی ہے نیډلینګ نو چې راشي بس هلته بیا زما په زړه باندې څه چل شو داسې صحیح خو نن سبا خلک کوي روز لکه هغوی وایي چې لکه چېرته ځي نو څوک وایي چې اوس به زه زر مړې رښتیا وایي که نه به تیار بس پاس او یو منډه وه بل دا دی چې سهار چې راپاسې بیوټي پته هغه ځای کې لګي چې کله ته بیډ نه سهار راپاسې بڑی حسین لگتی ہوں اس ٹائم ہاں میں بھی بہت پیاری لگتی ہوں غزان لا بخپل تعریفونه کو اچھا اور دا لائنر چې کوم دی پرمننٹ لائنر د دې څه طریقې کار دی دام لګي کنه د دې خپل ټینټ دی اچھا او دام نیډلینګ سره لګي او سونه ټایم پورې د دې 6 months 7 months بس ڈیپینڈ کئی کا نا او بیا وہ فیڈ ہو جاتا ہے نا پھر ہاں فیڈ جیسے آئی برو کا ہو جاتا ہے نا آئی برو میں نے مما ته آئی برو کول دی بس اوکے نو څنګه به چل کو وایا زوم دلته د خبره ختموم ورسره اون د سپورت شاپ زر ډیلینګ کرو خود دا لکه ما ډیرو د فیمیل وکتل زما فرینډ هم دي نو د هغې هغه یو ډارک غونده کې شي لکه دقه شان دی ته وایې چې چا په زوره زوره داسې چاک منګلی دی ایک کال لے لیتے بات کرتے ہیں ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام کابل ہے اچھا څنګه جانی خې جوړی جوړی مته څنګه ښه ټیک ټاک یې سنو ښه زما د مینا او د روز سره ډېر زیات ضروري کار دی هغو ته مې ټلیفون وکړی جی السلام علیکم لومبنی تاسو سره روز مخاطب اوسئ مینا یم وای خیر شه ښه ما مینا خو زه هیله خبردار ګوره زه د تاسو وینم څنګه یې ښه اسم شریف هم څه دی نام هم څه ده نامه سارا بدخیری ده ښه جي نو ستړي مه شئ درته وایو پروګرام ګورئ او څه به وایئ دا به ویمه چې د روز سره مې لږ کار دی دې وي چې ابلیس باره دا کښېنئ په مانځه کې هغه دې راته وښیي او مینا ما ته ډېره زیاته سکره دوی دا زما خپله خور ده ډېره زیاته راته ښه لګي که نه تھینک یو سو مچ الله دې سلامت به زما خورې او روز ته څه یاد کړو چې کښېنئ پرې دغه روز دې راته دغه ووایي هغه مانځه پکې چې بیس باره څه دغې راته ښوونې زه سره لږه ښیمه خو زما نه یاد شوې دا دې راته آپ نے کوئی ایکسرسائز اس کو بتائی تھی سلامونه او الله خوشحاله لره وعلیکم السلام نو ایکسرسایز سره هغه چې کوم تاسو ته معقول هغې سره فرق ډېر رالو که لږ رالو گئی فرق به راغلی ډیفینیټلی خو هغوی چې ما نه هیر شوي دي نو نیکسټ اوس خو خیر راغلی هیر شوي دي په یوټیوب باندې پروګرام راوالی په یوټیوب باندې خیبر سره ګورئ هغې کې به هغه ایکسرسایز تاسو ته پروت وي تاسو یې کتی شئ او انشاءالله بل ویک به مونږ بیا چې دی نو ریپیټ کې به دا ایکسرسایز وکړو روز جا بریک ته او بس زو بیا د ایکسرسایز او د هغې څه دی کال سره بس بریک ته به لاړ شو جي نور خو خبرې پاتې نه دي الله خیر کړي
ویلکم اینڈ خوش آمدید په خیر راغله یو ځل بیا جی د خبر سره لایو جی موږ سره چې دی نو زرین عاطف موږ سره ناسته یو بهترین بیوټیشن دی او مختلف خبرې هغې سره کې په بیوټي باندې په ویښتو باندې چې زنانو سره ریلیټډ کومې خبرې د هغې باندې خبرې روانې دي اینډ ایم شور چې زنانه به دې وخت کې د هغې نه ډېر زیات خوند لي فایده به ترې هم اخلي خود تو ناستے بھئی ورتا کنا ایگزیکٹلی ہوم ریمیڈیز کو هغې اپلائی کوي ډیلی بیسس باندې یا جو یوټیوب پہ دیکھ لے وہ کرتی رہتی ہے خو دا هغه خبرې چې د ستاسو د خولې نه وځي نو هغه زیاتې معنی لري او فایده مند وي. اچھا اٹینٹ خبر ہو اجی پلیز پلیز اس کی شروع بھی رکھی ٹینٹ ہوئی والا خبر ہو کہ لگ آئی برو ٹینٹ ان لوگوں کے لیے ہے کہ جن کی آئی بروز بہت لائٹ ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, اور یہ 6 months کے لیے ہوتی ہیں. اور اس کے علاوہ ہم جو ہیئر ڈرا کرتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ مائکرو بلیڈنگ کے ذریعے ہم ہیئر اس طرح سے ڈرا کرتے ہیں کہ وہ آپ کے ہیئر ہی لگتے ہیں. اچھا مطلب وہ آپ کا ٹینٹ کی طرح یا فلنگ کی طرح نہیں ہوتا, باقاعدہ لگتا ہے کہ وہ ہیئر ہے. اور وہ اس کا پروسیجر کیا ہے اور کتنے ٹائم کے لیے وہ ہوتا ہے؟ یہ بھی 6 to 7 months کے لیے ہوتا ہے. ٹینٹ ہوتا ہے وہ آہستہ آہستہ فیڈ ہوتا جاتا ہے, آپ اس کو دوبارہ سے ریسٹاک کروا سکتے ہیں. اور یہ ہم نمنگ کرتے ہیں باقاعدہ, آئی بروز کی نمنگ ہوتی ہے یا فیس کے جس بھی حصے پر ہم کام کر رہے ہیں اس کو نم کر کے اس کے بعد اپنا پروسیجر کرتے ہیں. ہارڈلی آدھے گھنٹے کا یا پونے گھنٹے کا پروسیجر ہوتا ہے. اور آفٹر دیٹ جو ہے تو سویلنگ یا ریڈش یا اس طرح کی کوئی چیزیں تو نہیں ہوتی کبھی کسی وقت, مطلب اتنی کوئی خاص Swelling پرابلم, ایسی پرابلم نہیں ہوتی کہ جس کو بندہ کہے کہ جی بہت ڈیزاسٹر ہو گیا, ایسا نہیں ہوتا. اچھا اچھا, اور یہ بھی سیم اسی رینج میں ہوتی ہے؟ ہاں جی, ان کی ٹینٹس کی سیم رینج. اچھا ماں, جب میں نے روئلی سے سوری ماں چکل اسلام آباد میں تپوس کرو تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کو صبح نہار پیٹ آنا ہوگا, ناشتہ نہیں کرو گی, یہ ہوگا وہ ہوگا. میں خود اسی چیز پہ حیران تھی کہ اس میں ناشتہ نہ کرنے کا کیا سین تھا؟ نہیں نہیں, ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا, کیونکہ یہ تو اسکن کی فرسٹ لیئر پہ ہم کام کر رہے ہیں. ان سائڈ تو کچھ بھی نہیں جا رہا, ہم نے اوپر اسپرے کرنا ہے یا نمنگ کریم لگانی ہے, دیٹس آل. وہ ہائپ کریٹ کر اس کے بعد میں گئی نہیں. میں نے کہا یہ کون سا پروسیجر ہے کہ جس کے لیے میں ناشتہ بھی نہیں کروں گی, صبح صبح نہار پیٹ کے بلیڈنگ ہوتی ہے. بلیڈنگ وہ بس ہلکے سے کٹس میں جو لائٹ سی ہوتی ہے, وہ ایسا نہیں ہوتا کہ بندہ کہے کہ کچھ شراٹوں پہ یا کچھ, ہم اسی دوران کام کر رہے ہوتے ہیں. بہت لائٹ سی وہ ٹینٹ کے ساتھ مکس ہو جاتی ہے, بعضوں کو سمجھ بھی نہیں پڑتی, وہ اتنی خاص نہیں ہوتی. پورے پروسیجر میں ہارڈلی 3-4 ڈراپس بلڈ کے جاتے ہیں. اچھا څنګه چې زه غواړم چې ما ته لکه آرچ شیپ زما خوښي نو هغه شیپ هم تاسو ما هغه څه جوړوئ؟ جی, فرسٹ آف آل خو شیپ جوړی کرا. اچھا, استا څنګه تاسو خوښه ده, پہلے وہ شیپ بنا کے اس کے بعد ہم اس پہ اوپر کام کرتے ہیں. مینا راځه مړې چوکو چل تو کس تو ایک دن پہ دونوں کا ہوتا ہے؟ ہاں جی بالکل ہوتا ہے, سیم ڈے پہ. او کنه وبکو زمونږ اصل کې تھایرایډ سره ډیر زیات دلته دونه هاف چې کوم د آی برو دي دا ډیر لائٹ شوي دي. بٹ یہ میکرو والی یہ جو یہ ہیئر جو ہوتا ہے آغا والا, آغا ٹینٹ والا نا, دا یو چې دي دا چې دونوں یوز ہے کیم کے گی. اچھا, آگے کے لان دے دی گا نا, دلتا ٹینٹ جوڑی اور بڑا ہیئر جوڑی. هیر جوړ نو هغه بالکل نیچرل لوک. بالکل نیچرل. اچھا, کلر هم پکې چې کم ستا وخت ته پکې چې نه چلته وخت براون یو دا نه بلیک نه بلیک خو نن سبا خو فیشن هم فیشن هم دی عجیب ښکاري. چلو اکارڈنگ ٹو ہیئر وزے کرنا لکه روز کو ستا وخت بر توری او توری ز نسواری یا گولڈن جوړ کې هم بیا ډېر عجیب هغه ډیر زیات نسواری نه دی کنه, هغه بلیک او براون مکس دی. مکس فرنیچر څنګه نیچرل کلر دی استا هیئر هیزل کلر نه نه هیزل نه استا سو میډیم براون کلر چې دی کنه, هغه سره نیچرل جوړی. هغه ته فرنیچر کلر مې هم څنګه چې فرنیچر کلر وی هغه ته والنٹ کلر چی هغه بالکل نیچرل لازی چې ته په وختو کې ته پاغه کې. چلو ګوټ یار تا خو ډیر خوشې شو. لکه دا څنګه چې دی وی کنه د چا کسانو ځاني آی برو ډېر زیاتې نری وي نو هغې هم کوي شي. زیاتر کسان کینسر پیشنټ چې وي د هغې چې دی نو داسې کېږي. زیاتر زه به دا روت هم د هغې دپاره دي نو هغې هم کوي شي. یا د چا دې ځایونو کې دي ویښتو کې دلته د ګنجاپن راغلي نو هغه هم کېږي لګیا فیل کېږي ورسره که نه. دا به څنګه جوړېږي؟ آپ وہ بھی اسی طرح مائکرو بلیڈنگ سره ہیئر جوڑی کرا اسی طریقے سے ہوتا ہے. ہاں ہاں سیم یہی طریقہ ہوتا ہے, بٹ یہ طریقہ یہ ہوتا ہے پھر جتنا کرو گے جاتا جائے گا, طریقہ جاتا جائے گا. نہ خیر مونږ سره خپل خیال ساتي کړه. نہیں, پشاور میں یہ بڑی اچھی بات ہے کہ ہم لوگ جو کام کر رہے ہیں وہ بہت ریزنیبل ریٹس پر کر رہے ہیں. شہر سے باہر جب لوگ جاتے ہیں نا تو ان کو اس طرح بہت مطلب اس سے ٹرپل پے کرنا پڑتا ہے. پشاور میں اپنے شہر میں تو بہت ریزنیبل کیونکہ دیکھو پشاور سے باہر آپ ٹرانسپورٹ پلس کرو, ساتھ میں کھانا پینا پلس کرو, ٹھیک ہے, تو وہ آپ کو ڈبل ٹرپل پڑ جاتا ہے.
نو بیا خدا کنه چې خپل خلک کوي نو موږ بهر ولې لاړ شو. ایگزیکٹلی کوشش دیکھنا. اچھا جی آج آپ کو یہاں آ کے کیسا لگا؟ اینڈ آئی تھنک آپ کا فرسٹ ٹائم تھا. مجھے اس سے پہلے دوسرے چینلز پر ہوا ہے. اچھا اچھا ہوتے رہتے ہیں بلکہ لائیو سیشنز میرے دوسرے چینلز پہ چلتے رہے ہیں. یہاں کیسا لگا؟ یہاں بھی بہت مزہ آ رہا ہے. ویسے ہی مطلب آپ لوگوں نے انوائٹ کیا. سب سے پہلی خوشی مجھے اس بات کی ہے کہ مطلب اللہ تعالیٰ نے مجھے اس قابل کیا ہے کہ میں آج لوگوں کے سامنے پرفارم کر رہی ہوں. الحمدللہ لاہور میں, اسلام آباد میں, بکھر, ڈی آئی خان, یہاں جا کے میں آن اسٹیج ڈیمونسٹریشنز دیتی رہتی ہوں اور آگے بھی پلان کی ہوئی ہیں کلاسز. لیکن مجھے اچھا تب لگتا ہے جب اپنے شہر میں پذیرائی ملتی ہے. ایگزیکٹلی جب اپنے لوگ آپ کو جی بیسک جی. اچھا لگتے ہیں بالکل ایسے آپ کا جو فیچرز اور ایکسنٹ لاہور کا لگتا ہے مطلب بس دیکھ کے ایکچولی گھومنے سے اور لوگوں سے انٹریکشن کی وجہ سے آپ کے اندر وہ چیزیں آ جاتی ہیں لائک پک کر لیتے. اچھا تلو کې یو بل کوېسچن چې ما نه پاتې شوی هغه به زه کومه لکه مونږ چې دا هیر ټریټمنټ کوو مطلب ظاهره خبره ده زمونږ روټس ټچینګ او دا پکې ډېر زیاتې ډای خو زه دونه نه کومه بټ روټ ټچ چې دی هغه خو منث کې اکثر 2 ځله وي ځکه چې زمونږ واش ډېر زیات دی ډېری بعضو کا 2 ټایم واش هم شي جم کې ظاهره خبره ده سویټینګ راځي. نو دا راته وایي چې دې دپاره ټول نه بهترین ټریټمنټ فار فریزي هیر فار لکه ډرایر والا او د سټریټنر د هغې دپاره ښه ټریټمنټ دې لپاره کور کې چې کې ټپس نه هغې لپاره هګۍ تیل او ماستا اچھا دہی انڈا اور تینوں چیزیں زیڑ چی بھی کا یعنی تینوں چیزیں مکس کر کے ایک ہی کوانٹٹی میں انڈے کی زردی لیں گے آپ. اسے پروٹین ٹریٹمنٹ کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے, ان کو مکس کر کے آپ ان کا ماسک بالوں پر لگا لیں. اور اگر اس کی آپ گھر میں اس طرح سے ٹریٹمنٹ نہیں کرنا چاہتی, کچھ لوگوں کو انڈے کی بدبو پسند نہیں ہوتی, تو اس کے لیے بازار میں پروٹین ٹریٹمنٹس ملتی ہیں جو کہ واش ٹو واش ہوتی ہیں. اوکے, اسے آپ 15 دن کے بعد لے لیں تو آپ کے بالوں میں فریزینس ختم ہو جائے گی. جو آپ کی پروٹین یا کیراٹین بالوں سے جا چکی ہے وہ واپس ریسٹور ہو جائے گی. اچھا نیو گروتھ کے لیے نیو گروتھ کے لیے آئلز ہوتے ہیں, کوئی بھی آئلز ہوتے ہیں. بس یہ کہ ڈفرینٹ آئلز کے مکسچرز ہوتے ہیں. انہیں اگر آپ لگائیں اچھی طرح سے پراپر لائک اگر آپ کو 2 دن کے بعد لگانے کا کہا گیا تو آپ 2 دن کے بعد لگائیں تو آپ کو بہت اچھا رزلٹ ملتا ہے. یہ جو لوگوں نے بنائے ہوئے ہیں لکدا مسالے چپکی چولی اور سوزولی اور تکور کڑی نہیں فضول نہیں ہے. دے ورک مجھ پر کبھی اثر نہیں ہوا تو اسی لیے دے ورک کرتی ہوں. ہاں یہ ہے کہ آئلز یا کسی بھی ٹریٹمنٹ کا اثر ایک ایج لمٹ تک ہوتا ہے. اچھا بعض اوقات آپ کی ایج اس ٹریٹمنٹ کے لیے یا اس پروسیجر کے لیے ٹھیک نہیں ہوتی. لیکن یہ بھی کہ آپ ریگولر اس کو یوز کرو گے. ہمارا یہ کہ میں 2-3 دن ریگولر یوز کروں, تیسرے دن میں ٹریٹمنٹ ہی لیں گے نا. ہاں مطلب چې زه هغه استعمال کوم بیا چې کله واش کوم هغه برش بیا ډکی د ویښتونه دا ولې آپ کیا استعمال کرتی ہیں؟ لکه دا یہ جو جلے والے تیل جو جلے والے مطلب وہی مسالے دار تیل آپ لگاؤ تو آپ کو ایسے لگا آپ نے سر پہ اچار لگایا ہوا ہے نا وہ میتھی اور یہ سب آرگینک ہوتا ہے. آرگینک ہوتا ہے اور اس کے اندر ظاہر ہے وہی جڑی بوٹیاں جلائی جاتی ہیں تو وہ کیونکہ ایک پروسیجر وہی بن جاتا ہے جو اچار کا ہوتا ہے. ایگزیکٹلی وہی ٹھیک ہے, تو آپ کو اسمیلس بھی وہی آ رہی ہوتی ہیں. اس میں اگر پیاز کا تیل ہے, اس میں اگر ایلو ویرا کا تیل ہے, یا اس میں اگر انڈے کا تیل ہے, جو بھی ہے یہ سب کھانے کی چیزیں ہیں نا, یہ سب کچن کی ہی چیزیں ہیں, تو پھر اس میں سے اسمیلز بھی وہی آ رہی ہوتی ہیں. وہی چیز. اچھا دا لکه یو خو چلو تیل دا ټول چې دی دا د ایکسټرنل لکه هغه دی کنه. اچھا انټرنل بیا دا دی چې تاسو بیا ملټي وایټامینز خوراکونه بیا لکه انډا ډیلی, پای ډیلی, فروټ ډیلی, نټس کې چې دی هغه تاسو خوراک کولی شئ او تاسو چې دی خپل سکن حفاظت دې سره بهترین کولی شئ. دا نه چې تش تیلونه مګئ او خوراک د سر خوړلی. یہ سب سے پہلے انٹرنل کمزوری آپ کی نہیں ہونی چاہیے. یعنی آپ اپنے خوراک کو بھی صحیح ہیلدی خوراک رکھو تو آپ کے اوپر کی جو سکن ہے بال ہے وہ بھی ہیلدی رہیں گے. میرے یہ ہوتا ہے کہ ہمارا واٹس ایپ گروپ ہے جس میں میں پشاور سے لے کے کراچی تک کی بیوٹیشنز کو گائیڈ کر رہی ہوتی ہوں. وہ ڈفرینٹ کوسچنز ہوتے ہیں ان کے پگمنٹیشن اور تو سب سے پہلے میری یہی ان کو ہوتی ہے کہ بھائی آپ اپنی انٹرنل ویکنیس کو ختم کریں. دودھ پئیں, سبزیاں کھائیں, نٹس لیں, کیونکہ یہ سب چیزیں جو آپ کے اندر کی کمزوری ہوگی آپ کی پگمنٹیشن نہیں آئے گی. ایگزیکٹلی. وہ تو اور بات ہے کہ جی آپ کا سن ایکسپوجر زیادہ ہے یا کیمیکل زیادہ یوز کریں تو اس کو بھی کم کرنا ہے. لیکن یہ ہے کہ اب سب سے پہلے جو ہماری خواتین خود پہ توجہ نہیں دیتی,
دودھ تو پیتی نہیں ہے, اگنور کر دیتی ہے چیزوں کو, دودھ تو پیتی نہیں ہے, nuts بہت دور کی بات. دوسرا یہ کہ سب سے زیادہ ایکسٹرا ڈائٹ جو کر رہی ہے ڈائٹ اس نے تباہی کر دی ہے. یوٹیوب باندې وګوري بدا ډایټ د خجی بدا بس دا باندې ګوري چې هغه تا د پاره خدي خنده دا پتا باندې راس راځي نه دا پروگرام ټایم په ختمېدو ډېر ښه دی. تھینک یو سو مچ زرین عاطف, آپ آنے کا بہت بہت شکریہ. اینڈ کتن کو یقین دی چې تاسو هم پوه شوي په خبرو اترو باندې خوند به درکړي وي. روز اور میرے تو کچھ مسئلے مسائل ہمیشہ جب بھی کوئی بندہ آ جاتے ہیں ہم کہتے ہیں ہاں یہ مسئلہ ہمیں, ہم یہ مسئلہ ہمیشہ ایسے ہوتے ہیں. تو اب لیٹس سی کہ اگر ہم اگلے ہفتے آپ کو چینج نظر آئے تو سوچ سمجھ جائے کہ ہم نے کچھ نہ کچھ کرایا گئے, آئیبرو شائبرو کچھ سے کیا. انشاءاللہ روز موستا ملاقات بتاثر بکی کی دفتے پرز اینڈ آپ لوگ کے ساتھ تاثر بزم علا بیگم صبا انشاءاللہ بیا پخبل دعاگانوں کے میاد ساتھ. اللہ حافظ.